Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ramadan ke umuman atarakat tahajud ke di. Tahajud akhir ash pak ke gi. Atarakat tahajud ke di Rasulullah mubarak. No dwam kole she. Salorum kole she. Shpagam kole she Aisha bibi farmai ke Rasulullah mubarak ke di au atarakat tahajud ka we. Au khapa qalar au pak. Tahajud ke bada faidai ke da ge waqt ke Rabbul Alamin pa yo khas kayfiyat au pa yo khas haqiqat bande elan kai. Au sawai sokhta من يسألوني چه مانا اغوالي چه زي ورکم سوكتا چه مانا بخن اغوالي او زيو بخم واخ واخ اللہ بخبل آواز کئی سوكتا چه بخن اغوالي زيو بخم سوك رزق اختون کشتا چه روزي والا ورکم ورد خلق وی روزي میں تنگ دا روزي میں تنگ دا روزي میں تنگ دا نو دا رسول اللہ مبارک پا خبر عمل ولی نا کہ چه روزي میں تنگ دا پیشمنی پاسا او نفل وکا او الله نو ور او دا وکي او مبا باجي خدای پاکو بخي مولانا شاهزاده صاحب رحمت الله عليه هغه یو ټکی هغه جړل دی پیشمنی کې قسم دی جړل به هغه جلاګانی ما ته یاد دی اوسما چې پیشمنی په پاسې نو خدای ته په جلا او جړل به او زاب تعاذبني ذنبي فلما قرنته بعفوك كان عفوك اعظم وي الله زغدا ګودي ګناه خود ډېر زیات خراب کړم دا خو په ما ډېر وی بوچ خو الله چې د خپل ګنا مې ستا مغفرت سره مخامخ کړه چې زما ګنا ډېره ده که د خدای مغفرت ډېر دی نو الله زما د ګنا نه ستا بخښنه بیا ډېره زیاته ده او بیا به څه وی یا الله مونږ تا ته نه دي ویلي چې دا آواز وکا دا ستا پیغمبر مبارک فرمایي چې الله په خپل آواز کوي مونږ خو تا ته نه دي ویلي ته په خپله وایې چې ما نه بخښنه وغواړه چې وبخښم نو زه در نه غواړم مه مې بخښه که من خو نه دی ویلی چې ته وایې چې سوال وکړه الله تا ویلی دی چې ما نه سوال وکړه چې درکړم نو زه سوال کوم که نه راکړه اوس کړه او الله مونږ خو نه دی ویلی چې رزق مونږ خو دا نه دا سوال نه دی کړی چې ته داسې وایا تا په خپله ویلي چې څوک روزي غواړي نو والله ورکومه نو الله روزي م غواړم ماله روزي راکړي پیشمني پاسې تهجد تا قبر دې سره ختمېږي دیکھ عجزی پیدا کی دغه وخت داس وخت دی چې دریا نه لري د څوک بدن نه خبر او ته بدر رب العالمین عبادت وکړه دا خوب د خوند د خوب ټیم دی او چې دا خوب د خوند د ټیم الله د ورکه الله سوی او هو لذت او نوم د خوب خوند پرې خو د ماته مخامه خود لري دا د ما سره جوړ ډیر مینا دا نو الله بدر دا ارص قبول کړي ان شاء الله ولدي نو تهجد او تراوی دا کوي صحابه کرام به څنګه کولی یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې نو روت بار د اعتکاف دا غزینه نو چې روت صحابه په جمعات کې نو وته د جمع تهجد وته په جمع خپل دې ته مینا وای ته ودا سوک نو دریږي هغه خلق صحابه چې واپس شو یو بل ته الوی چې بیګا مو د حضور پاک مبارک سره تهجد په جمع کړی دی هغه نو او خطا سو دا کړی دی ورګه مونږ بمزو نو په بلش په نور امراله نو رسول الله مبارک ورته روته نو تهجد وته په جمع کړ نو هغه کې خوارش نو هغه دا بیا خلکو ته وي چې مون خو حضور پاک مبارک سره تهجد په جمع کړی دي نو په بل شپه جمعه د خلکو ډک شو دي ته شوق وای او هور به بیره سلام سره تاسو تهجد په جمع کړی دي اورګه مونږ هم کو جمعه مکمل ډک نو په بل شپه رسول الله مبارک رو نو وته سحر روته نو صحابه ته سوي او صحابه بس چل کا چې کما غو پوزه کې اذان تر تو کړو د اعتکاف د پاره نغه په تاسو په کارو باندې وشته چې نبی رسول الله کو دي کې راوي چې مونږ ته جمع وکړي هې دې ته شوق وای